बिस्मिल्लाहिर्रहमान रहीम। सफदर हुसैन द अफरीदी हब ऑफ लर्निंग यूट्यूब चैनल ना द माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 द नेक्स्ट वीडियो सर हाजिर दई द टूर नावल जमाजरात गोड़म पद वीडियो की लग लेट शुम जका छ तबियत में लग खरोप वो मारे में खरोप वो ने दे वजह मो क्लास न जोड़ा वो सही जका छ सी प्लस प्लस हुई जाओ क्लास के दे मो मारे खरोप वो नो देर तकलीफ और ला खा नन मुंग बाकायदा इब्तिदा कऊ दे फार्मूलो दे फंक्शंस चिकुम दे एक्सेल दी विसरा विसरा बे मुंग मख के चिकुम इंसर्ट पेज लेआउट फार्मूला डेटा रिव्यू द टूल टैब्स बे होम याउ जका जे होम टैब ऑलमोस्ट मुंग कंप्लीट को जस्ट द सम फंक्शंस चिकुम दी दा मुंग सपोर्ट इन दे दग जिन असल के दे मुंग दे फार्मूलो स्टार्ट शुरू शो सही दो खा मोदा यो वड़ू के गुंद की एम्प्लॉय रिकॉर्ड फाइल जुड़ कर लेट सपोज यो ऑर्गेनाइजेशन दे पा ऑर्गेनाइजेशन के मुख्तलिफ एम्प्लॉयज़ दी दे वो मुख्तलिफ डिजिग्नेशन दी मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स दी वो मुख्तलिफ बेसिक पे अलाउंसेस चिकुम हाउस अलाउंस तई मेडिकल अलाउंस तई वगैरह वगैरह सही दो नमुंग टोटल सैलरी दे हर कास कैलकुलेट कौन टोटल सैलरी दल तम कौर दे निकल वो टोटल सैलरी हो टोटल सैलरी जजका न दी कम चीज़ तो उसला सम फंक्शन अप्लाई का वो गोड़ मुंग बेबिया अलता टोटल सैलरी ला कन्वर्ट को सही نو اوس ګوره زه به څه کوم لازمی خبرو چې دی یو کاس لیټ سپوز د سنان سیلری ز کالکولیټ کوم نو بیسیک پی پلس دا پلس دا زاب دا به ز کالکولیټ کوم نو دلته به موسیخ ټوټل سیلری روشي صحیح دو نو په ایکسل کې چې کومه فارمولا یا کوم فنکشن هم تاسو استعمالو دا اصل کې په ایکسل کې دا فارمولې نه دی اصل کې فنکشنز دی د کمپیوټر په جنبه کې موږ څه څومره فنکشنز دی هغه به مخې له دات به وړې بریکټس وي صحیح دو یو به نو ما وی لیټ سپوز ز کولی کم چې سم او دا دوه پرنتسز نو دا یو څه یو فنکشن شو ټیک ته په کمپیوټر په جبا کې او نور خلق د تا فارمولې هم یا صحیح دو نو زه اوس کوم یو څه چې څومره فارمولې دی په مایکروسافت ایکسل کې یا فنکشنز دی هغه د از ایکوال ټو ساين نه سٹارټ کیږي ایکوال ټو ساين به وچای بیا به د فنکشن یا د فارمولې نو ما ولي کې صحیح شو ولا نو زه څه کوم سم کوم سم د موږ څه کور کوي سم د موږ سره اډیشن کوي صحیح دو که سم فارمولا مون استعمال ولې ما به همداسې استعمال ولې از ایکوال ټو داسل او اسرا پلس کا داسل او اسرا پلس کا داسل ٹھیک تو او مو به انٹر کی پریس کا ولې نو مو سبه داسې ارتلای صحیح شولا نو دا اوس مو فارمولا اصل کې استعمال نکړه دا نورمالي کالکولیټر باندې کې کالکولیشن مو وکړو صحیح فارمولې په ترو به زدا څنګه کوم ګوره کنټرول زیډ مو کړو ویلیو سره غلې دو فرست د سنان سیلری سره غلې دو 59000 صحیح دو نو زه اوس دا فارمولې په ترو اپلای کول غواړم ای فارمولې د ټول نه اول میتھډ د مونږ صدا دی چې زه ولیکم از ایکوال ټو او سم ٹھیک شولا اس یو ایم چې څنګه مو ولیکل د سم د اس ریلیټډ سمرم فارمولې دی مو سره غلې ٹھیک تو او کته اس یو کې نو ګور نور هم پکې دي نو زه څه کوم دلته سم پکې سرچ کولای هم شم چې سرچ کې ټیپ کی پریس کا حساب راشي چې ټیپ کی ګور څنګه مو پریس کړم مو سه خپل سم روچات کړلو او پیرنتسز یې کولاو شو نو دلته که تاسو ګورئ ته شی لیکلی نمبر کوما نمبر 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 مطلب روان وا یو یو هنسالی کا او کوما په سیدی کا چې کوم ته اٹ کول غوړی لټ سپوز زدا کوم نو په دامه کلیک کړلو کوما مې واچولا بیا مې په داسل کلیک کړلو کوما مې واچولا بیا مې په داسل کلیک کړلو بس چون کې ختم شو نو چې ختم شول پیرنتسز د سٹارټ کړای دی کلوز کا کنه کلوز کا یو تو په ایکسل کې یو پیرنتسز استعمال کړای وینو د دې کې دومره کوالټی شته چې بل بخپله باندې بندای زی دازل جان بوج کرنا بندم ګوره انټر کی چې پرس کم فارمولا به د موسره ولګي او پیرنتسز به ایکسل بخپله واچي انټر کی چې مو څنګه پرس کړل فارمولا ولګي د موسره 59000 د خسیل ری روغ په دا باندې چې ګوره مو کلیک کړلو دلته برکت اوس په فارمولا بار باندې وګورو نه بریکټ یو ګوره خپل باندې بند کړای دی صحیح دو دا مو ریفرنس میتھڈ استعمال کړو مو ته څول چې سم کا د ای 3 نمبر ویلیو نو ګوره ای نمبر کالم او 3 نمبر ویلیو یعنی 3 نمبر رو ا دی ویلیو دا رنګ دا ګوره وسرایت شی کړی د اف 3 او دا رنګ جی 3 یعنی دا 3 رو شو په دو کې کامن صحیح دو او جی ای او اف او جی دا مو سره کالمز شول ٹھیک تو دا مو سره یو طریقا شو دا لګا لنتی وا لیټ سپوز کای مو سره سم سول سل کالمونه وای نو مو به سل زره کومې په کې استعمال اول او بیا به منټری کاول ٹھیک تو کنه مو دا ډیلیټ کړه د زدا زری بل میتھډ استعمالوم زه وته سیم چې از ایکوال ټو سم بریکټ مې بیا کول او کړه چې بریکټ مې کول او کړه ګورای مو سره رینج زرسی کنه نو زه وته کوم زدا زری وته سیم چې د ای نه واخلا تر جی پورې نو لیټ سپوز کړه د مو سره زر کالمونه وي یو یو ای وي د مو سره بل زډ وي نو مو به ته ویډیو چې د ای نه واخلا تر زډ پرې لوړ شه نو ای کې مو سره کومه رودو 3 نمبر رودو کنه نو زه به ګورم ته ډایرک ولیکم چې ای کالم او 3 نمبر رو ګوره اتوماتیکلی دو خپل باندې دا سیل سلیکټ شو ځکه
چې مو ریفرنس ولیکلو کولن ساين به ولیکي د ډبل ډاټس چې کوم دي نو دې مطلب څه چې اوس رینج زه جوړوم د غزي نه واخله تر کومه پیره نو زه ته يم چې د جی نمبر کولم 3 نمبر رو پیره نو ګوره په خپل باندې رینج د موسه سلیکټ کړو سیدو پیرنټیسز مې بند کړو کنه بندای په خپل به بند کی انټر کی پریس کا ما 59000 د موسه راغلو ټیک تو دا د سم دویمه طریقه شو دریمه طریقه ته شو لا د مخبل لیکل کول د مول پکې مشکلات وی چون کی هیومن دی مستیک چانسز وی دریمه طریقه چې د مو از ایکوال ټو ولیکلو سم بریکټ مې کولاو کړل چې بریکټ مې کولاو کړل چې کوم زین تر کوم زی بیر ته کالکولیشن کول غوړي ال تا کلیک کا پریس کلیک ونی سا او ډریګ کا په اخترا پورې مو تر دغ زی پورې دای نو ګور ډریګ مې کړل او پریګ یدا چې پرې د خو ګور ته او ما غرنګ ای 3 او جی 3 پورې رین جوړ کړل چې څنګه وختي مو مین ولیکلی بریکټ مې بند کړل او انټر کی مې پریس کړل ګور ما 59000 کم سیدر دی مو سره وغله دا اصل کې ریفرنس میتډ دی د فوائد دا ګور غزوس هاوس الاونس 8000 نه 9000 کم نو دلته به د موسره یا غي اثر غرزيږي یو زرغونای په دې کې ګوره زیات چې ګوره مو 8000 9000 کړل نو ګوره موسه 60000 د دخ سیدري شو ټیک ته دا مم ډیلیټ شو څلورم میتډ یکوم دی ګوره څلورم میتډ دی چې دا سلیکشن وکا اکسترا سیل پکې یو سلیکټ کا چې د کالکولیشن غوړ صحیح شولا نو مو دلته کالکولیشن په کور دی سبا وکي په اټو سمبونه کلیک کا ګوره اټومیټیکلی توسلا سیدري کالکولیټ کړل ټیک ته پینزم میتډ کوم یو دی پینزم میتډ دی چې سلیکشن وکا سلیکشن چې وکي یو اکسترا سیل پکې سلیکټ کا او الټ بٹن د کیبورډ نه وسرا پلس ساين د کیبورډ نه دا هو اته اوسه به ګوره کالکولیټ کی دا صحیح شولا دا د موسه د سم شپې ک پینزم میتډ تاسو سره مو شیر کړل نو دا تاسو نوټ ډاون کو صحیح دو نو اوس لازمی خبره اوسه به د ټولو لپاره داسې کوم ګوره دغه د پوره بم دارنګ یو اکسترا سیل سلیکټ کوم او الټ او پلس ساين به وام یا به دغه نه اټو سم وام نو مو سره کالکولیټ شي صحیح دو کنه ګوره مو دا سلیکټ کړو یو اکسترا سیل مې پکې سلیکټ کړو په اټو سم مو کلیک کړو چې څنګه مې کلیک کړو کالکولیټ شو نو دا لیټ سپوز کړه د مو سره 1000 روز وای نو دا بیا کور ډیر روز به هر هر یو کالکولیټ کوم نه ګوره دا سم کولای شي چې کله توې وا فارموله ولي کله ګوره اوس د فارمولې ته وګوره د مو سره د ای 3 نه اوخره تر جی 3 پورې دی چې دا اوخره ګوره د ای 4 نه اوخره تر جی 4 پورې دی مطلب 4 نمبر رول راغلو نو ګوره چې دا ډر کوم ای او جی به مو سره کومن روان وي او روز به مو چینج کیږي 4 5 6 e4 دی اوس e5 پیشي ګوره لوندې ټیک ته دا سره روان شو ګوره چې دا ډریک بوزم په خپل باندې بدا ریفرنسز چې کم دی انکریمنٹ کی ټیک ته روز به انکریمنٹ کی څنګه به انکریمنٹ کی ګوره مو ډریک اینڈ ډراپ کړلو فارمولا په ټول امپلویز باندې اپلای شو اوس ګوره کزه دلته روشم او بر وګورم نو ګوره e5 g5 لوندې به ګوره e6 g6 وینې دا ګوره e7 g7 یعنی e نمبر کولم کې 7 نمبر رو ټیک شو تر جی نمبر کولم تر 7 نمبر رو پورې پدې کې ایډ کا صحیح دو نو دا مطلب ډریګ اینڈ ډراپ دا توسل اسونه سره ټول روز باندې اپلای شو کنټرول زد مې کړلو بلا فارمولا مطلب چې لون د رینج باندې ته دا ټوله فارمولا اپلای کای څنګه به کای دلته روشه کلیک دلته روشه په دخل کلیک کا او دا کورنل را روشه چې کله پلس کې سره دا مطلب بلیک پلس کې کنورټ شي دا آیکن د سره ډبل کلیک کا چې ډبل کلیک کې انټل دومره انټیلیجنټ ته ایکسل چې تر کومه پیره توس را ډیټا او تر اغزی پورې دوه خپل باندې رینج جوړ کړو صحیح دو کنه دا د موږ سره سم ټریکس وو اوریج ټریک د موږ سره شي لټ سپوز ګوره کا اوریج ته معلومه دی د دریو ویلیو د دغه دریو ویلیو صحیح دو نو چې څنګه دا درې مو سلیکټ کړل د سټیټس بار باندې چې ته ګوره د مو سره ګوره 20000 چې کم دی اوریج دی اغه راغلو ټیک ته نو 20000 اوریج راغلو په فارمولا به زدا څنګه کوم نو ګوره په فارمولا چې کای دا جست سلیکټ کا چې سلیکټ یې کې صحیح دو او دلته روشه مطلب دا سلیکټ کا صحیح شولا چې سلیکټ کی چون کې اوس مو حاصل کې دا سل مانس کې دی نو زدا طریقہ سکیپ کوم خو لټ سپوز کا دلته د موسره ایوریج وای او مو ډایرکټ کلیک کړی وای د دغ زینه په ایوریج باندې مو سره به ایوریج راغلی وای خو چون کې اوس مو څه په کور دی دلته په کور دی نو چې دلته مې په کور دی زبس جس دلته کلیک وکم او از ایکوال ټو بولې کوم ای وی ای ار ای جی ایوریج ګوره ټیپ کی مې به پریس کړل ایوریج فارمولا مو سره کولاو شولا نو ګوره چا چا ایوریج د پکور دی ماغه د کومو په طریقایم کولای شي کنه ګوره ډریګ اینڈ ډراپ کا
गोरा मो ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो ओ पेरेंथेसिस में बांध करो का नी बंदावेम एंटर रेखा छे एंटर की गोरा मो एवरेज द फर्स्ट चेकम सनान दे द 20000 सैलरी दो एवरेज सैलरी गोरा कमो द टूल सिलेक्टर पर स्टेटस बाद मो सिन ऑलरेडी एवरेज कैलकुलेट कर दे दो ठीक तो गोरा के लोन दे सैलरी जो गोरा मो गोरा छे दस संग सिलेक्ट कम दे द एवरेज दे मो 15667 नो गोरा खजा दे दग जिनोस द एवरेज फार्मूला ड्रैग कम नो गोरा 15667 रो लो दारंग गोरा जे द कै द बल चेक कम नो गोरा लोन दे एवरेज چې 15333 دی موزه ګوره خطا ډریک کم لون دی نو ګوره 15333 دی مو سره غلو ټیک تو دا رنګ کپ ټول روز باندې اپلای کای کورنل لا روشه ډبل کلیک کا لون دی به دا ټول اپلای شي دی مونږ سره صحیح دو نو مطلب د مودای او قرضه د ټول ګوره ډیلیټ کم نو لنتی میتر باندې هم تکول شي څنګه لنتی میتر باندې ګوره از ایکول ټو ایوریج ولي کا کا سمال لیټرز دی کې کا کیپیټل لیټرز دی کې او ګوره زوی تایم چې دا او کاما دا او کاما دا او بریکټ بند ٹھیک تو انٹر کا ہما گئے تو سارا اولو چونکہ دا لینتھی پروسیس تھی نخا خبر ہو چاہے ڈریگ اینڈ ڈراپ ہے کہ صحیح شولا وہ چکلا مطلب یو ایوریج طور او اخلو پر نور ریکارڈز بنے چھ اپلائی کائی نو گورا دلتا چھ بلیک کے سکل پلس کنورٹ شی کلک پریس ونی سالون دے ڈریگ کا پٹولو بے اپلائی شی صحیح دو یا کنٹرول زیڈ کا چکلا گورا موز دسرا پر بلیک کی کنورٹ شی ڈبل کلک کا پٹولو بنے بے اپلائی شی صحیح دو اس گورا زلیٹ سپوز ایم چھ مونسرا پر دا ٹول دا بیسک پے ہاؤس الاؤنس میڈیکل الاؤنس بدے کے میکس ویلیو کم آئے وعدہ نو گورا اس منگلا پاتا ہوں میکس ویلیو بدے کے 47000 دو زبی دا سنگے فائنڈ آؤٹ کام نو گورا ہمون سیل تا فارمولا دو دا فارمولا دغ زینام گورا لگا ہو لیشی ایوریج چی کم آوائل تا ہینے دا پراتا ہوا ہوں میکس و مین ہم پروتا ہی سید گورا کزد دلتا ایوریج کلک کم گورا دے موسا بے ایوریج فارمولا کولو شی بینے صحیح دو کنه نو مطلب زه څه کوم زه اوس ایوریج منه په کور میکس نه په کور دی زه به دلته لوړ شم او میکس ویلیو مو چې کوم دی سوري بریکټ اول نه پدې کې و نه زه څه کوم دا مې ډیلیټ کړو او روغ نم ګورې دغه ځنه زه څه کوم میکس ویلیو سوري اسکیپ کا او زه دغه ځنه ګورې وړو کې آیکن باندې کلیک کا او میکس ویلیو زره اوچتاوم هم نو ګورې مو سه ټول روز سلیکټ کړو مو ټول روز نه په کور زه به تاسو هم چې میکس بریکټ سٹارټ په دغه دریو ویلیو غونو کې د مو میکس په کور دو صحیح دو نو ګوره بریکټ بندم دی انټر کیز څنګه پریس کم چونکه مو سب لیک ته دا ټیکست دا ټیکست کلر چې کم دی فارمیټ د دغ زنه چینج کوم ولګي غټاوم چې تاسو د خوري صحیح شو نو ګوره میکس ویلیو مو له 47000 راکړه دا رنګ ګوره په دا او په دا او په دا کې مو سب 35000 دو نو ګوره کزه د دغ زنه یا ډریګ اینڈ ډراپ کوم یا کنه کوم ډایرکټ د دغ زنه اپلای کوم یا کنه اپلای کوي از ایکوال ټو ولي کا او ام ای ایکس ولي کا او بریکټ سٹارټ کا وډو کوي او ګوره سلیکشن وې تا جوړ کړي دغ ځینه واخله تر دغ ځی پورې او بیا بریکټ بند کا او انټر کی پریس کا نو ګوره مونږ 35000 میکس ویلیو رو کړل دا رنګ ګوره کړي دغ ځینه ز ډریګ اینڈ ډراپ کوم نو مو سپ ټول باندې اپلای شو چې څومره میکس ویلیو په ټول روز کې دی غا مونږ لا رو کړل دي کنټرول زد به کم دا رنګ کدل ته روشم او پلس د مو سپ بلیک کې کنورټ شي او ډبل کلیک کم د مو سپ میکس ویلیو روشي صحیح دا رنګ مونږ سره من هم د دغ ځینه ګوره کالکولیټ کاول شي په من باندې څنګه کلیک کړو مو سره ګوره مو سه ټول رینج رو چات کړلو نو مو ټول رینج نه پکور مو څو کړل مو ته ودی کل چې من او مو له څو کا مینیمم ویلیو په دغه کې روکا نو ګوره په دغه کې مو سه 4000 دو بریکټ مې بند کړو چې انټر کې څنګه پریس کړل ګوره مو له 4000 رو کړلو دا رنګ په دانو رو کې ګوره مو سه په دې کې 4000 دو چې څنګه ډری کم نو ګوره 4 به روکی په دانو رو کې ګوره 35000 6000 او 5000 نو 5000 به دا مو درو کې ګوره لوند مې ډری کړلو او دا رنګ کې به خي لوند بوزم نو بس به خي لوند ډری کا او یادل تروشه چې بلیک کلا کنورټ شي ډبل کلیک کا صحیح نو دا موږ سره من میکس ایوریج سم دا فارمولې وي خا اوس اسه مثال یو کاس وی چې په دا ټول امپلویز کې د موسره میکسیمم اور ال سیلری چا خسته زه به اوس دا سم کنورټ کم په ټوټل پے کې صحیح شو مطلب ټوټل پے د خاص دورا دو د 60000 د سنان شوکت چې کم دی 47000 دو اوس یو کاس چې ټول کې زیاته تن خو څوک خلی نو ګوره میکس سیلری دلته ته کالکولیټ کاولای شي ولی کا از ایکوال ټو ام ای ایکس میکس وګوره پرنتس سٹارټ کا رینج دینا غوړي رینج وته ټول سلیکټ کا ټیک تو بریکټ باند کا یا پرنتسس باند کا انټر کی و نو ګوره 76000 سیدری چې کم دی دا پکې زیاته دوه وینې د خ سیدری زیاته او ټولو کې کا په دا طریقا د نه لګي دا ډیلیټ کا صحیح شولا مودل تر وشا د دغ زینا میکس ور وخره میکس صحیح شولا په خپل باندې ګوره دومره کوالټي په دې کې شته چې په خپل ای ټول رینج ور وخسته او انټر کی جست پریس کا تو سره ګوره مغه 76000 ور وخسته دا رنګ کا من د پکور دی ګوره دغ زینا ور وخره من نو ګوره تو سره ټوله ایریا سلیکټ نکړنه
سلیکټ نه کړل بره ویډیو را وخسته نو مونږ به څوک ګوره بریکټ سٹارټ کلوز دی کنه مونږ به دا رینج د غزینه په خپل وي تر اوچات کړو نو ګوره مینیمم سیلری به توله ایر کی مینیمم سیلری 24500 نو ګوره مونږ لا غار وکړه ټیک تو دا رنګ ګوره په ټولو کې ایوریج سیلری کته اې دو ټولو سیلری ایوریج کته را اوچتای نو ګوره ټول سلیکټ کا دلته ګوره مونږ په سټیټس بار باندې 41773 ایوریج سیلری وخایله وکړه دلته کالکولیټ کین نو زی کول ټو ایوریج ولی کا او بریکټ سٹارټ کا او رینج وتا ویر کا چې رینج وتا ویر کی بریکټ بند کا او انټر کی پریس کا نو ګوره 41773 د موسرا ایوریج سیلری راغله ټیک تو لیټ سپوز دا موږ سره ډېر زیات امپلویز دي سو کې نه پښتنه وکړي ټوټل نمبر اف امپلویز د موږ سره څوره دي نو ګوره ځکه وو هم چې کاونټ از یک کاونټ د موږ سره فارمولا او کاونټ څه فارمولا او څه کور کوي دلته ګوره موږ سره شتاله په دغه ځی کې دا مونږ ویلا سمم ویلا ایوریج مو ویلا میکسم ویلا مینم ویلا کاونټ نمبرز پوته کاونټ نمبرز ته اوسه کالکولیشن کوي چې څومره ریکارډز دي دا ټیک ته وګوره اوس کزه دا ټول سلیکټ کم ا دغ زینا یعنی د 3 نه اوخره تر دا پورې ګوره چې څنګه مو دا ټول سلیکشن وکړو دلته موږ په سټیټس بار باندې کاونټ سور راغلو 11 یعنی 11 روز ته سلیکټ کړی ګوره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ټیک ته نو د کاونټ په ذریعہ باندې ته دا کالکولیټ کولای شي خو کاونټ شي کاونټ سره په نومریکل ویلیو باندې کور کوي ګوره مو از ایکوال ټو ولي کلو او مو ولي کلو کاونټ بریکټ می سٹارټ کړلو مو ویته رینج ورکړو چې دا ټول روز چې کوم دی د ایموس راکاونټ کا یا دا ک نه کوي دا ختم کا کاونټ د دغزینه وروخه دا ټول روز د موږ راکاونټ کا چې څومره امپلویز دي ګوره بریکټ می باند کړلو انټر کی می چې څنګه پریس کړل 11 امپلوی صحیح نو ګوره آلتم د موږ په سټیټس بار باندې کاونټ سټیټس 11 دی او د موږ فارمولیم ټیک وکړلو خو په دا کاونټ کې مسله څه وګوره کزه دلته ولیکم چې اس ام اس سول جی ټیک ته نو دا ا بي سي نه روچته یغه به سکیپ کی ګوره اوس به موسی د کاونټ سټیټس دس شي ګوره انټر کی می چې پریس کړ کاونټ د موسی دس شو وکړه دلته سم سول نومریکل ویلیو او چوم اني ثینګ نو ګوره دا کاونټ کی بیا روشي 11 بي کی وینه دا 11 کړو ټیک ته نو ګوره ا موسی بیا کاونټ ا څه کوي کاونټ ا دا د موسی کا ا بي سي وی وکا 1 2 3 وی ټول دا کالکولیټ کوي ګوره اوس دا کاونټ فارمولا په دانه شمه اپلای کوله ګوره از ایکوال ټو کاونټ مو ولي کړو ځکه په دا نومو باندې دا اپلای کوم چې موزه ټوټل دومره امپلویز دي او پیرنتیسس باند کوم انټر کوم 0 یې راکړو ویلې 0 راکړو ځکه چې په دا ټول ریکارډز کې د موسرا یو هم نومریکل ویلیو نشته نو دا صرف په نومریکل ویلیو باندې کور کوي دا کاونټ ټیک ته نو کاونټ ا څه کوي دا په نومریکل هم کوي او په ا بي سي باندې هم کوي صحیح شو سترنګ باندې ګورز لیکم از ایکوال ټو کاونټ ا د موسی فارمولا دو بریکټ مشه څنګه سٹارټ کړل وګوره رینج غوړي د موسرا نو رینج مطابق ته ویر کړل چې د موسی ټوټل امپلوی دادی بریکټ مې باند کړل انټر کی چې څنګه پریس کوم نو موسی ګوره کاونټ ا 11 امپلویز را کړل مو دا رنګ ګوره کا کاونټ ا از ایکوال ټو ولي کم او کاونټ ا کم او په نومریک باندې چې کم چې لټ سپوز د موسی دا ټوټل څوره روز دی امپلویز څوره دی دا او ګوره باډي سٹارټ باند کم او انټر کی پریس کم نو ګوره مولای روکل 11 ټیک ته خو کچری ریکارډ ایم ټی کم 0 کم دا ټول ډیلیټ کم نو ګوره موسا کاونټ ا ایچ ریکارډ هم اوس روانه کړو ټیک ته 0 کړو ځکه چې ریکارډ نشته په سیلز کې ټیک ته دا په ویلیو باندې اصل کې کاونټینګ کوي کنټرول زد مې کړو ګوره بیا موسا روغلو صحیح دو نو اصل کې دغه فارمولو مقصد څه دی فائدہ یې څه دو ګوره مو دا ټول ځایونه کې فارمولې استعمال کړی ګوره یا غیر ریفرنس جوړ دی ای 3 نه اوخره تر جی 3 پورې یعنی E3 او G3 کې کازه چیرته هم چینجز وکم دا به خپل باندې مو په ټوټل پی باندې هغه اثر ورځيږي په کې اډیشن یا سبټریکشن به کوي ګوره 4000 وځوي باندې مو چې وکړل 4500 کړلو انټر کی می پریس کړل ګوره 60500 د موسه سیدری راغلل ټیک ته دا رنګ ګوره کازه د بل 6000 کم نو چې 6000 کم نو 2000 په کې زیاتیږي مو سبب 49000 د ټوټل سیدری راشي ګوره مو دا 6000 کړلو میډیکل الاونس ګوره موسه ټوټل 49000 سیدری د شو ټیک ته نو دا مو جستو سره یو بریف انټروډکشن د سی هغه وکړو د فنکشنز بیسیک فنکشنز په نیکسټ ویډیو کې به موږ نور هم دا فردر بوزو او ان شاء الله موږ به وسرا وسرا دا نور ټیپز هم یا یو کیپ واچنګ کیپ ویزیټینګ چینل ان شاء الله تاسو لپاره ډیر ښه سټف ملويږي په دا کې ویډیو مکه خوښ شوی لایک ضرور کو چینل مکه خوښ شوی سبسکرایب ضرور کو د یار دوست سره شیر کړو او په دا باندې زه تاسو نه اجازه غواړم په الله باندې سپورم الله